بسم الله الرحمن الرحیم دلیا بخون که سیختن تعالی په نامه خپل سلامونه احترامات تاسو ګران او خوږ زده کوونکو ته وړاندې کوم هیله مندم ته د مروغ او جوړ سیګه تیر شوی درس مو په جغرافیه کې چې موږ تیر درس په جغرافیه کې د فلزات او د اقتصادي اهمیت په اړه مو په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړل چې فلزات د اقتصادي لپاره زموږ په هیواد کې څه ګټه لري په کوم موارد کې موږ کولی شو چې هغه استعمال کړو نه ګټه واخلو د ټولو موضوعاتو په اړه موږ په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړل چې تاسو باید تیر شوی درس په سمه توګه زده کړئ او سیګه کوم کورنۍ دنده چې ما تاسو درکړي دا باید تاسو په منظم شکل سرته رسولو سیګه نرازه ګرانو زده کوونکو نن موږ خپل نوی درس زموږ نننی نوی درس چې غواړم دغه په اړه تاسو معلومات درکړم او تاسو په نننی هم غواړم تاسو نننی موضوع په اړه په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړئ او زه هم کوي هغه موضوع چې نن غواړو پرې بحث وکړو هغه چیرې ګرانو زده کوونکو هغه د ودانیو د ډبرو قانونونو په اړه باندې موږ لولو نن موږ د مطلب د دې عنوان نه یا د دې موضوع نه ګرانو زده کوونکو دا چې نن به موږ د هغه قانونونو په اړه لولو چې هغه قانونونه د ډبرو قانونونه دي په افغانستان کې او په مختلفو مواردو کې موږ کولی شو چې د ودانیو په مختلفو بخشونو کې ورنه شي کو ګټه واخلو نو د تاسو په ملنه غواړم چې تاسو د نننۍ موضوع په اړه چې په افغانستان کې د ودانیو د ډبرو قانونونه د څه په نوم یادیږي په کومو مواردو کې د ودانیو په کومو بخشونو یا په کومو مواردو کې موږ کولی شو چې هغه نه ګټه واخلو تاسو د دغه موضوع په اړه په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړئ او زه هم کوي نو ګرانو زده کوونکو لاړ به سو ربه شو خپل د درس په لور نو تاسو راځو د خپل د درس په لور په لومړي قدم کې موږ دا وایو چې د دې لپاره چې افغانستان خپله یو غرنی هیواد ده نو د تعمیراتي د ډبرو او د منابعو له پلوه ډېر غني ده یعنې د دې لپاره هغه هیوادونه چې غرني هیوادونه له جملې څخه یادیږي مثلا افغانستان چې موږ تاسو په دې پوهیږو چې افغانستان خپله یو غرنی هیواد ده نو د خپله د ډبرو د قانونونو او د منابعو له پلوه چې ده یو غني یعنې بډایه او شتمن هیواد بلل کیږي چې دلته بیا ګرانو زده کوونکو مختلفه د ډبرو مختلف قانون نه دي چې د افغانستان په مختلفو سیمو کې شتون لري او دغه قانون یعنی دا هغه قانون دي چې په افغانستان کې شتون لري او د ودانیو په مختلفو بخشونو کې ورنه شي کې ګټه حاصل کیږي چې لومړی قدم کې راځو ګرانو زده کوونکو د ګرانیت یا خارا ډبر په اړه لومړی قدم کې به راځو د ګرانیت یا د خارا په نوم هم یادیږي د ډبرو پاک نه بچي کو لولو دا څنګه ډبرې دي په لومړی قدم کې ګرانو زده کوونکو پیاده لري دا هغه ډبرې دي چې په افغانستان کې پیدا کیږي د افغانستان په مختلفو غرونو کې د سالنګونو کې په غرنیو سیمو کې دغه ډبرې شتون لري نو دا څرنګه ډبرې دي دا ډول ډبرې له اور غورځوونکي یا آتش فشان ګرانو زده کوونکو له اور غورځوونکي سره ډبرو سره یو ځای نه وځي یعنی ګرانو زده کوونکو موږ تاسو په دې پیږو زیاتره دغه ډبرې چې یعنې د ډبرو د جوړښت یا نن ورځ چې کومې ډبرې موږ تاسو پیژنو یا په غرونو کې چې دي هغه زیاتره دغه ډبرې چې دي د آتش فشان یا اور غورځوونکي کله چې په غرونو کې اور غورځوونکي رامنځته کیږي بیا هغه نه دا داسې ډبرې چې کېږي الوزي چې یا هغه آتشینه یا آتش فشان مواد اوسیږي چې هغه کله چې الوزي بیا د وخت په تېرېدو سره دا چې کېږي کله کېږي او ډبره ته چې کېږي تبدیله کېږي نو دغه ډبرې چې بیا دي یعنی په عموم سره ډبرې ټولې د اور غورځوونکي آتش فشان له ډبرو سره یو ځای چې کېږي وځي خو دلته بیا دغه د ګرانیت یا خارا ډبرې چې دي دا ډول ډبرې له اور غورځوونکي ډبرو سره یو ځای نه وځي نو بیا دا چې د ګرانو زده کوونکو دا ډول ډبرې چې د دریو منرالونو څخه چې سوي جوړې سوي دي شې تاسو د پاره په بشپړ ډول معلومات لري د جیولوژي په لاسم ټولګي مضمون کوم شاید د ډبرو پاره په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړو سیږي خو بیا هم کچې تاسو غواړئ چې د ډبرو پاره د ډبرو د منرالونو پاره خپل د منرال پاره په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړئ تاسو کولی چې زموږ د جیولوژي مضمون کتاب ته مراجعه کوئ دا غو ویډیوګان په کتل سره د ډبرو مننن په اړه په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړئ او دا غو پاسه اساس کولای شئ چې خپل نننۍ متن یا درس هم په سمه توګه هغه کوم موضوع چې د پاره په بشپړ ډول معلومات چې کې ترلاسه کړئ نو ګرانو زده کوونکو هر ډبره چې یعنی شتون لري هغه هر ډول ډبره اوسیږي که هغه ګرانیتي متحوله یا مرمر ډبرې هغه ځانته خاص منرالونه لري چې د منرالونو له ګرانو زده کوونکو کچیر تاسو نه څوک پوښتنه کوي چې د ګرانیت یا خارا د ډبرو ډبرې څو منرالونه لري تاسو بیرته په جواب کې ویلی شئ چې هغه درې منرالونه لري چې له درې منرالونو څخه څه شی جوړ شوی دا منرالونه کم کم دي د څه په نامه یادیږي د فلز سپار د مایکا او د کوارتیس د منرالونو په نامه یادیږي چې دا هغه درې منرالونه دي چې دغه درې منرالونو په جوړښت سره د ګرانیت ډبره څه شی رامنځته شوی ده بل دا ګرانو زده کوونکو د دې ډبرو خانه نمونه موږ چیرته کتلی شو په افغانستان کې د دې ډبرو خانه نمونه موږ د انا د سنگ غرونه چې انا خپل یو غر د ګرانو زده کوونکو په افغانستان کې موږ ویلی شو چې د دې خانه نمونه د انا د سنگ غرونو کې او د افغانستان په غرنیو سیمو کې د ډبرو د دغه ډبرو مثال یا نمونه چې مثلا په سالنګونو کې دي یا د افغانستان په مغ سالنګونو کې موږ چې کولی شو د دغه ډول
دبرې کولی شو چې هلته چیکو پیدا کړو. د دې تر څنګ ګرانو زده کوونکو د دې ډبرو څخه په کوم موردو کې استفاده کېږي؟ د دې ډبرو سره ګرانو زده کوونکو په ودانیو د ودانیو په زینو کې مثلا ګرانو زده کوونکو کوم چیرته چې تاسې مثلا کوم بلند منزلونه ګورئ یا کومې ودانۍ چې ګورئ موږ تاسې وینو چې هغه ته زینې ورپورته سوي اوسېږنو په دغه زینو کې زیاتره کومې ډبرې همدغه د ګرانیټ ډبرې چې کېږي کارول کېږي. یعنې د زیاتره ودانیو په زینو کې د تهدبونو یا بنسټونو او د سړکونو په فرش کې چېږي د دغه ودانیو کې کار اخیستل کېږي. مثلا دغه سړکونه چې موږ تاسې نن ورځ ګورو د دغه سړکونو په فرشونو کې چیش نه د همدغه ګرانیټ د ډبرو څخه استفاده کېږي او د تهدبونو مثلا د کورونو یا د تعمیرونو یا د ودانیو په تهدبونو کې له ګرانیټ له ډبرو څخه څه کېږي استفاده کېږي. نو دا ګرانو زده کوونکو یو لړ معلومات د ګرانیټ یا خارا د ډبرو په اړه. اوس راځو ګرانو زده کوونکو د بزال د ډبرو په اړه. دا څه ډول ډبرې دي ګرانو زده کوونکو؟ دا هغه پرې کوونکي بهرني او د لاوا د موادو پاتې شونې ډبرې دي چې دا ډبرې چې دي په اور غورځوونکي یا آتش فشاني غرونو د غرونو په لمنو کې چې لري شتون لري. یعنې دغه د بزال ډبرې چې دي دا زیاتره په آتش فشاني غرونو کې یعنې اور غورځوونکي غرونو کې د غرونو په لمنو کې چې لري شتون لري او د افغانستان په اکثره غرنیو سیمو کې چې په افغانستان کومه غرنۍ سیمې دي یا په کوم ځایونو کې چې کوم غرونه شتون لري هلته هم چې کېږي دا ډول ډبرې پیدا کېږي. د دې ډبرې مهم منرالونه ګرانو زده کوونکو کوم کوم دي؟ د دې ډبرو مهم منرالونه پیروکسین، فلدسپار او اولوین دي. دا هغه منرالونه دي چې د دغه منرالونو په جوړښت څخه دغه ډبره چې څه ورنه ترلاسه کېږي او دې تر څنګ دا ډبر چې د دغه ډبرو څخه موږ په کوم موادو کې استفاده کوو؟ د دې ډبرو څخه موږ په زیاتره د ودانیو په تهدبونو کې چه کوو نه ګټه اخیستلی شو. د دې نه وروسته ګرانو زده کوونکو نور بله ډبره هغه متحوله ده، د متحولې ډبرو په نامه یادېږي چې دا ډبرې چې دي دا هغه تغیرمنونکي ډبرې دي چې د دریابونو د رسوب او احاکي ډبرو څخه چې سوي رامنځته سوي دي. په یاد ولرئ متحوله ډبرې کومې ډبرې دي؟ متحوله ډبرې هغه تغیرمنونکي ډبرې دي چې د دریابونو یعنې د سیندونو د دریابونو د رسوب او د احاکي ډبرو څخه چې سوي رامنځته سوي او دغه ډبرې چې دي ګرانو زده کوونکو د وخت په تیریدو موږ داسې ویلی شو چې د وخت په تیریدو او د فشار او د تودوخې له امله په مرمرو باندې چې کېږي په مرمرو باندې تبدیله کېږي. دا کومې ډبرې دي؟ دا متحوله ډبرې دي. د دې نه وروسته ګرانو زده کوونکو راځو د رخام او د مرمرو د ډبرو په اړه بلولو. دا ډبرې چې دي ګرانو زده کوونکو د مرمرو ډبرې چې دي دا هغه ډبرې دي چې زموږ په هیواد کې په مختلفو سیمو کې پیدا کېږي او دا هغه ډبرې دي چې د دغه ډبرو په بېلابېلو او ښکلو رنګونو کې زموږ په هیواد کې پیدا کېږي او دې تر څنګه خالص مرمر څو رقمه ده چې خالص مرمر بیا په خاصه توګه سپین رنګ لري او د مرمرو ډبرې احاکي ډبرې دي. په یاد ولرئ که چېرې تاسې نه څوک پوښتنه کوي چې د مرمرو ډبرې څه ډول ډبرې دي، تاسو به ورته په جواب کې څه وایئ؟ تاسو به په جواب کوتئ چې د مرمرو ډبرې احاکي ډبرې دي چې د فشار او د تودوخې له امله بڼه چې کوي بڼه بدلون کوي او د دې تر څنګه د پرې کېدو او د تخنیکي پالش په واسطه د تجلا او ښکلا چې کېږي جلا او ښکلا ورته ورکول کېږي. یعنې نور لا نور هم د دغه ډبرې ښایست چې کېږي زیاتېږي. راځو دې ته چې د مرمرو د ډبرو څخه په کومو مواردو کې موږ کولی شو چې استفاده وکړو. د دې ډبر د دغه ډبرو څخه ګرانو زده کوونکو موږ کولی شو چې د ودانیو په ښکلا کې د چای خوړلو په میزونو کې همداسې ګرانو زده کوونکو دلته په کتاب کې ویلي دي چې د حتی د مجسمو په جوړولو کې په لوښو کې په زیارتونو د زیارتونو په لوحو کې موږ کولی شو چې همدغه د مرمرو ډبرو څخه چې کوو ګټه واخلو. تاسو کولی شئ چې د ده نمونې مثال یا همغه تصویرونه هم وګورئ او په اړه یې بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړئ. د دې تر څنګ ګرانو زده کوونکو راځو دې ته چې مرمرو ډبر د افغانستان په کومو قسمتونو کې زیاته پیدا کېږي. دا پیدا لري ګرانو زده کوونکو دی چې د مرمرو ډبرې په افغانستان کې ډېرې پیدا کېږي خو د دې جملې سره د دغه جملې څخه موږ کولی شو چې داسې وایي چې په خاصه توګه د ننګرهار په خوږیاڼیو ولسوالۍ او اچین ولسوالۍ کې په زیاته توګه پیدا کېږي او د هرات د ولایت په چشت سیمه کې پیدا کېږي. د میدان وردګو د کوټه اشرو په سیمه کې زیات دغه مرمر ډبر چې کېږي پیدا کېږي او د دغه ولایتونو تر څنګ په کابل کې هم د کابل د ولایت په مختلفو سیمو کې هم د مرمر ډبر پیدا کېږي چې کولای شو چې د بادام باغ، رخشخور، قرغې او د ترخیلو څخه چې کو یادونه وکړو او د دې تر څنګ
دا هم موږ ویلی شو چې د ودانیو تر څنګ په هیواد کې د نورو ودانیو چې مثلا بغیر د دغه ډبرو څخه په ودانیو کې کار اخیستل کېږي نورې ډبرې هم داسې شتون لري چې په ودانیو کې موږ وکولی شو چې هغه نه کار واخلو چې هغه چونه ده ګچ ده چې په زیاته اندازه کچه د ودانیو په جوړولو کې چه کېږي او نه ګټه اخیستل کېږي او دې تر څنګه موږ داسې هم ویلی شو چې دغه احاکي مواد له تخنیکي عملیې وروسته په سمټو باندې چه کېږي تبدیلېږي یعنې دغه سمټ هم خپله د دغه ډبرو څخه چه کېږي رامنځته کېږي خو هغه هماغه مختلف پروسی چې لري یعنی دغه حقیقي دبرې چې له تخنیکي عملی څخه وروسته بیا په مختلفو پروسی سرته رسي هغه بیا په چشي باندې تبدیلېږي په سمټو باندې تبدیلېږي چې د بېلګې په ډول موږ کولی شو چې د غوري سمټ د جبل سراج د سمټو د تولیدونکو له ارزښتناکو او مهمو مرکزونو څخه دی چې همدا اوس هم د تولید په کچه کې چې ده بدلون راغلی دی او همدا اوس هم موږ د تولید په کچه کې کولی شو چې څېړنیو کو په اړه معلومات ترلاسه کړو چې د دې سره ګرانو زده کوونکو زموږ نننی درس هم دلته پای ته رسېږي دا نننی درس چې ما تاسو ته وړاندې کړ په عمومي توګه نن موږ د افغانستان د ودانیو د ډبرو د قانونونو په اړه مو په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړه چې په افغانستان کې د کومو په دغه ودانۍ چې په افغانستان کې یعنې جوړېږي په دغه ودانیو کې د کومو ډبرو څخه ګټه اخیستل کېږي او د دې تر څنګ د دغه چې ګرانۍ دا متحوله د ابزال د دغه ډبر تر څنګ نورې کوم مواد یا توکو څخه چې په ودانیو کې استفاده کېږي هغه ګچ او چونه ده چې زیات اندازې په همدا ودانیو کې استفاده کېږي او د دې تر څنګ په نورو مواردو د نورو مواردو استعمال باندې مو په اړه مو په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړه چې تاسو باید نننی درس په سمه توګه زده کړه وسیږي او کوم نو لاړ به سو ګرانو زده کوونکو د کورنۍ دندې په لور تاسو کورنۍ دندې دلته څو پوښتنې دي تاسو کولی شئ چې د کتاب دغو پوښتنو ته په ډېره ساینسه جواب ورکړي بېرته ما ته په کومنټ کې راولېږي ځکه چې اوس تاسې د دغه موضوع په اړه مو په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړه نو دې پوښتنو ته جواب ورکړي او بېرته ما ته په کومنټ کې راولېږي تر څو تاسې خب د تور سیمې جواب سره میږم او تاسو کولی شئ ګرانو زده کوونکو خپل نننی متن د مخ نه د فتره خرو ولولئ که په کوم ځای کې ستونزه لرئ یا پوښوي نسئ کولی شئ چې خپل ستونزې ما سره په کومنټ کې شریکه کړئ تر څو زه ستاسو ستونزې حل کړم او ګرانو زده کوونکو د دغه موضوع په لړ کې چې د ودانیو د ډبرو د قانونو په اړه ده د افغانستان په افغانستان کې تاسو دا هېڅکله هم مه هېروئ چې د دې لپاره چې افغانستان خپله یو غرنی هېواد ده نو د خپله د دغه ډبرو د لرلو له پلوه ډېر یو غني هېواد یا بډای هم شتمن هېواد بلل کېږي نو تاسو بیا هم وګورئ متن کې په کوم ځای کې ستونزه لرئ خپلې ستونزې ما سره په کومنټ کې شریکه کړئ او خپله هره ورځنۍ کورنۍ دنده مو یاده مه باسئ د تاسو هره ورځنۍ کورنۍ دنده نوي درس په بشپړ ډول آمادګي او چمتووالی ده د تاسو د نوي درس عنوان قیمتي ډبرې دي چې دا خو هغه عادي ډبرې وي چې په ودانیو کې موږ ورنه ګټه واخیستله په نوي درس کې به موږ د قیمتي ډبرو په اړه ولولو دا چې کومې قیمتي ډبرې په افغانستان د افغانستان په مختلفو ولایتونو کې لاسته راوړل کېږي او په کوم موارد کې موږ کولی شو چې هغه نه استفاده کړو د هغه په اړه به ولولو نو تاسې مخکې له دې نه چې تاسو د جغرافیې نه لاس وړاندې کوم تاسو د متن د مخ نه یو دفعه تر اخره ولولئ تر څو زه راځم تاسو د جغرافیې نه درس وړاندې کوم تاسو په سمه توګه هماغه مطلب او مفهوم ترلاسه کړئ تر بیا چې راځم تاسو د جغرافیې نه درس وړاندې کوم تاسو په لاله پاک سپارم الله پامان.